वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तकू यौमल ला तज्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन वला युख़ज़ु मिन्हा अदलुन वला हुम युनसरून। कुरान करीम के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कम कम हुक्म बयान करे दे, कम कम जे के बयान करे दे। तेर शवी जुमाना और महकाने नमा पदे अंदाज खबर शुरू करवा नारी के उसो आयतुना मा पेश करियो। नन द सूरह बकरी वो सलेख्तम आयत की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म चे करे दे मंग तो सफरमाई वत्तकू जान बच गए जान उसातई ओ यरी गए। तकवा मुख्तलिफ मानी ओ यरी गए यौमन द सजा दागर रज़िना ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया। मतलब वरने किया नफ्स बल तसिशे या खपल पजे बाबल गिरफ्तार है त पेश न करेशी छे मां प्रेदा दा फलान के नसा या यौ सड़े प्रे खुदेशी बलूनी वलेशी दा हो भाई दुनियावी अदालत के दा कर की मुजरिम यवी शल काला बल पकेत की सफाई तजजीजी खबर गिरस पिनशी कैद की रोज तो पता लगी चो हो दा हो मुजरिम बल सो को सड़िया ऊंच पोच सड़े कैद शल काले उखोड़ कुरान वही अगर रजे न हुई अरे गए चिदियो पजे बाबल गिरफ्तार नशी सोच चे मुजरिम दिनो अकब गिरफ्तारी की दुनियावी अदालत की गलत फहमे के देशी शुकूक शुबात के देशी आगा दरबार उच्चत अदालत अगी की दा शकुन निश्तरे अलता खबर यकीन तरसी दलेदा अलते ओ मुजरिम पखपल बोइज़ा मुजरिम पखपल व मुजरिम खपल द जुर्म कायल शी यौ नफ्स पजे बने बदल के बल नशिनी वाले केरे खपल पजे बने बल नशे वर कोले दल तक सीखी कुरान हो या रजे दी अगे रजे द अजाबुन ना दी साहब किताब न हो यरे गए यौ पजे बने बल न लेगी गोरे वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन कबुल मुनशिद देना सफारश दचा इज़नी सफारश शफाअत शते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अना अव्वलु मन यशफ़उ ज़ुरुम बेम द मखलूक़ात सफारश व शोरो कौम दुई कबर की शोरो करे खुदा लिहाजो कला नबी ने दे शोरो करे तो उस पर कबर की शोरो को तो सो है सड़िया
انا اول من یشفعو زوڑم بیم دا مخلوقات چه سفارش بشورو کوم. نبی علیہ السلام با اجازت غاڑی یا اللہ سجدہ کوما. حضرت دا اللہ رب العزت دے اجازت نہ بغیر اغتا سجدم نشی کولے تم روا کی نشتے دے. اجازت دا سجدی با غاڑی حضرت تبا اجازت شی پا سجدہ با پریو دی. سر بناو چاہتے اللہ رب العزت بو فرمائی یا محمد ارفع راسک سل توتا وشفا تو شفا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارفع راسکا سر دی اچت کا سل توتا غوارا زتالا جولے ڈکوم وشفا تو شفا سفارشوں کا ضمانتوں کا دچا ستا سفارش منظوری گی. بے سفارش بسوک شروع کی نبی علیہ السلام. اللہ زمان سزد آجزانو گننگارو محتاجو آغا سفارش نصیب کی. قبول بنشدت چا سفارش دنیا کے خوچ سوک دے راویس نو تانا تحصیل کے سفارش بو کی. خان نواب دے مینے دے امپیرے ملک دے بلالک دے اگر اسی چو سیب دا زما ووٹر دے دتا سبا نوائی پرچا گوارے وہ نشی خواہ اوی بغم مکوا زچ سو پورا تانا کے موجودی ما پرچا بنے کی اندھا سیدہ کنا دا عدالت دیتی ہوئی رونو عدالت وے اما ہر زیتا عدالت تا عدل نا عدل انصاف تا وہ انصاف شتینا خدا لحاظ ہو کئے. عدالت کے قرآن موجودی دلتا نشتی بالکل نشتی اور دلتا انگریز والا قانون نشتی. دے انگریز قانون کے کم تعزیرات تے ہندی وغیرہ وغیرہ اگر کم سزا گانی دی کنا یہ مجرم لسزا اشتے یہ رور سفارش چوشو اگر سزاؤں تالا نشتے ذکر تا بیغمہ ستا عدالت کے قرآن خوصہ کے اگر ستا قانون چتالا انگریز جو کھڑے دی آگا ام نشتے رے اخوائے ماتا ہاں شتے خواہ غریب لا غریب لا اشتے کٹ اور غرب بول کرو نسے ہوئے ٹکھوئے ہوئی غریب ملاش نہیں تانا کی چرتا غاٹی اول دے نسیب اغلا دا کچھ پیڑی ورکی اغا چے بار روزی منگ چورتا گورو دا غی کڑی انو میں نشم آغستے تکڑا شوی واشوی غریب چے قید سے سوچ راوزی نو غریب برباد شئی. عدل مدل نشتے رور عدل بال تووی نے کتا لاڑی خان قرآن وی دی او پزے بال تا بل نہ لگی دنیا کے سریخ پل پزے بنی بلور کی قرآن وی التدا نہ لگی یواشوا یو سلور طریقی دنیا کے منگ پیزان خلاصو قرآن اگر آواغستی دل تا خطزان خلاصے التا نخلاصے گی پدی نکی گی یو طریقہ خپل پزے میں بلور کا زٹک شو آلتا نکی گی داکار دیمت طریقہ دادا دنیا کے منگس کو سفارش کو خان نواب بل سوک لوی افسر لوی سرکاری لوی فوجی لوی کمشنر بل سوکو گورو اگو یالکا سڑے زمان خپل لے خان خیال بے کہے آلتا دا شیوم نشتی دو لارے دیروانی شوی دو ذریعی خرابی شوی دریما دنیا کے منگا دا کو پیسی قودہ ورکو مخپل سڑیر آزاد کو تانا تحصیل کے قید کے دا جیل نے آزاد کو پیسی ورکو نو قرآن کریم دا دریما ذریعہ چی دنیا کے پیسی ورکو لی قرآن ہوئی وَلَا يُخَذُ مِنْهَا عَدَلٌ سعوز بوانا غستیشی التا پیسی اشتد امنا کشی اما قبلی گینا
دا درې ذریعې لاړې خپل پځې بل نشو ورکولی سفارش د چا نه منظورېږي پیسې ورکول باندې دنیا کې موږ خپل کس آزادو پیسې هم نه لګي څلورمه طریقه احتجاج وکړو قومونه راپورته کړو حکومت باندې زور راشي د قوم سړی پرېږدي هلته ته قومونه راپورته که الله د چا نه نه یریږي نه یریږي دلته حکومت باندې زور راشي سړی پرېږدي هلته څلورمه خبره څلورمه خبره ولا هم ینصرون نه به د دوی امداد وشي نه به د دوی امداد وشي زور باندې هم څوک نشي خلاصولی خپل په ځای بل ورکی نه کېږي سفارش کوي نه کېږي پیسې ورکی نه کېږي په زور قوم طاقت سره ازادۍ نه کېږي دا څلور ذریعې دنیا کې د خلاصولو دي قیامت کې نه دي او شفاعت ته حضرت هغه جدا شي د چا قسمتي نصیب شو یو بشي دا حکم دې مونږ ته د دې ورځې نه ځان وساته ستا څلور ذریعې د خلاصي دي نه دي منظور پوه شوې نه دي منظور صاحب نه دي منظور بل حکم باطل ملا بتا دین تا نه پریدي باطل اوسته پخواو قیامت پوری بئی خابت کے فرق کا وخا خابت کی فرق کا ٹماٹر دانا شل دل دیاڑی راڑی سخادا کساما دا وشوی یو محرام منبر دے چاچ سو غرولا بد دو مانلا نا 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 دا مولا لگیا دے دس سے نوئی س دلیل بنے خبر ہے کہ سوئی منگتا تے دیر قرآن نوئی خوش ملمخ کے والا خبر ہے جو مولا با قرآن و خورمانہ دے ویلی خبر ختم ہوا یو نیم بچا کیسٹ ٹیپ کرو اس پر نیٹ زی سالور کون جا دنیا کے آوری ناوری دیش سڑے منکر دے نیچے سیب بل حکم دے میس کی راضی آیت ویخنا ویم ود کثیر من اہل الکتاب غواړي ډیر د مولیانو نه څه غواړي باطل مولا لو یردوکم من بعد ایمانکم کفارا ارمان دے کتاسو واپس کی پست ایمان نہ کافر کی باطل مولا سڑے کافر کی خان اگر کوشش دارے چزد کافر کم پنجاب کے زن زیونی کی مولا مقتدیانو تو ہوئی دومره زره روپے راوڑے روجا معاف کوم درتا او قوده روپے یوسی او ازازان لخرا دا چل چتا منگ ازده کو دیری پیسی بوشی و تاسو شمان خلق کے پیسی نور کو مولا دا چل راجی خان شکر ادا کوا دا علاقے دا حق پرستو دی تا تا خین و صحیح خبر خی یونم کے غلط وینو نیولے کی گی تو پکتا لاشا تا پتہ ہو لے گی سمرے دا دین نا لر ساتل دی صرف قوم خوڑل نے دین و ایمان نے لر ساتل دی نہ دا موز نہ خبر دی نہ دا قرآن نہ خبر دی نہ دا بلتز نہ خبر دی دا باطل مولیانو کار دے او ټول مولیان صحیح نہیں ټول پیران صحیح نہیں لگ مولیان لگ پیران صحیح وی لگ صحیح وی دیرو غلط اللہ پاک دسی ہوئی نو منگلا نور چلنا راج آجا ټول ٹک ویر عمل پر ٹک نو
غواړي د مولیانو نه ډیر چې تاسو واړی پستی ایمان نه کافر دا ولی کوي دوی حسدا من عند انفسهم د حضرت دور کې اهلی کتابو اوسم کتاب والے دي مولا صاحب کتاب والے کړه خوش مفسرین کرام وای کم د اهلی کتاب نه کوي کارو نو خو نو د دې زمانه باطل مولیانو اق کارونه دینو اق نقیدی دانا چې دا مو پورې راغل سره اوسنی بیغم دي نه نه آغا منافقان خود حضرت دور کې تیر وتل نن یو سړی نفاق دا آغا شانی کوي نو منافق دی کنه نن یو مولا دین خرسی دین کے 2 نمبری پیدا گئی دین کے دا زان نہ لگیا دے سنگ یہودیان مولیان دا زان نہ لگیا ہوں اقا یہودی دے کم ایسے لیا لگا اقا خوئی دے پاک قیامت پر دق کتاب دے بل نہ راجی خواہ تب آسے پتہ میں بل نہ راجی من بعد ما تبینا لهم الحق کفر تیڑی پس تا دینا چو واضح کرے دے اللہ دے خلق دا پارا حق واضح دے دروغ دے رشتیا دی فافو مخوارا دا دا سی ملیانونا دا سی خلقونا چا خلق دا دین نا کفر تاڑی دا سنت نا بداتو تاڑی دا سی خلقونا بزانو ساتھ فافو مختنوارا گورے ورطمہ یو سڑے بیدتی مولا سر لاس میں لاوئی دے لاس میں لاولو اثر ڈائریکٹ پزڑ بنی کی گی دانا چرتا جی پٹکی والا مولا دیولی جو ہاں پخپو پریوزی تب کرا کوٹا وہ گورا لاس میں لاولو سردن اثر شو نبی علیہ السلام فرمائی من وقر صاحب بدتن چاچری او بدتی عزتو کو چاگت دین کے دا زان نکارو نہ کئی فقد آنا علی حدم الاسلام دا اسلام ارغاڑو کی کوششوں کو دا چکم والا عزت کئی نو دا اسلام ارغاڑاو دکھائے ورکڑا اسلامی ارغاڑاو حشوی اسلامی ارغاڑاو فافو وصفہو عفاو کئی درگزرو کئی توجہ ورطمکوائی حتی یاتی اللہ بیامری تردے چا اللہ پخپل حکم منے پخپل عذاب ورکولو منے راشی دا سے خلق تے خلق دا دین نا اڑی خدای بے رسوا کی رسوا بے کی بل حکم ورپسی ہدایت کی وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ مُزْقَائِ دا بتاسو دا اندازہ واخلہ ہے چیزا منگ رب منگ تسوئی کم آیت کی دخدہ منگ تا کم حکم دے بات دا چی ہر سمرہ جمعی جوندی اس سو پورے لارا جو دی بنا ورپسی بل حکم دا سورہ بقرے واقیم الصلاة مزقائم کائم پخپلے کوا پلور بنے پزوی بنے پا خضا بنے پا نسی بنے پا ٹول بنے بے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بچے دا دو کالو شو وہ بچے مجھ دے کرے نے والے دینا دے کرے ارگا زتا سر گورم روب داپ پہ چلا وہم روب داپ چلا زبستا مغو گناو نامروڑا دس خبر ہے تانا رکات تلے دی دس بے زوری نبی علیہ السلام فرمائی کلچ دے بچے لسو کالو تورا سے دا مزن کئی بیلٹا کوا اچھا دا لسو کالو نے پا مز عدد کا اگر نچ یو مز قضائشی کا نزان بورتا دا خنزیر نا آنکھ وقت کاری دا پہ نمازیم یو خوان دے و دا دی مزم یو خوان دے خوشوی ننزان بچے کرکٹ کی مزید ہے کوئی نصیب نورو لبو کی منڈی دی یو پلار یو نکسر دا غورشتے چا زمان دزدی مزوال قضا شوئے نا غورشتے نا تو دا کور رالستا درے زامن کورو دو نسی دی کورو تو چرات لے دا پینز کورو سلامو گرزت دا سے ہو گورا
هلکه یو نسیخو مې دوه راغل دي او زامنو دریو کې دوه راغل دي هغه یو څه شو کور ته لاړې هلکه ولې موږ کې ولې نه دي دا صرف بچی پیدا کول نه ورونو دا ذمہواری دي که سبا قبر آخرت مانی دا ذمہواری به ادا کوې که هغه نه منې څه چې دې وکړه کوه دا ذمہواری سو ګوره ولې وی موږ تا قضا شوی دی نو ولې قضا شوی دی تا نه رکات تللی دی نو ولې تللی دی که ته پلار یې اکینې پلار مه جوړېږئ بېغم ورسه چیني ګرانه ده پلار مه جوړېږه زه تا نه به تپوس نه چې ته پلار نه جوړېږي تا نه باید زه یې تپوس وکړي هر سړی د پلار نه جوړېږي ښه په حرم کې اوس خو هر څه ګران دي اوس هله پلار جوړېږي پلار به هغه سړی جوړېږي چې پلار یې واقعي هغه نر یې واقعي هغه د زوی نه د نسي نه تپوس د موږ کولی شي هغه سړی د پلار جوړېږي که نه بېغمه اوسه ګوره اسانه مې کړه درته پلار مه جوړېږه بیا سنبالو نه شي اخرت کې ستا ګناهونه لږو چې د زوی هغه د په سر کړي دي قرآن کریم بل دے ویقو انفسکم زان بچ کے زمارا فرمائی و اہلیکم خپل اہل عیال بچ کے نارا اور نہ بچ گئے دا خدای حکم دیکھا زان اور نہ بچ کا اہل دے بچ کا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زان بچ کولو چل خو منگتا تاسو خولے دی منگلا راضی لیکن دا بال بچ دا اور نہ منگ سنگ بچ کو نبی علیہ السلام فرمائل دا کمنا چی اللہ تمن کرائیں پخپلا منشا زوی نسے خزد من کا دا کمنا چی دا کمی خبر چی اللہ حکم کرے رے نو توی کوا و زوی نسی دے کوا پلور دے کوا توم جنتی اولاد جنتیان نن منگم جہنمیان اولاد جہنمیان منگ ڈپٹی نہ رکڑا سیبا د دې ځای نه پنجاب ته موږ ځو تبلیغ له ځو ښه کار دی موږ کره شي دعای قنوت کره شي لا نشکرک لا نکفرک که فرق راشي اودس کره شي کلمه کره شي سبق کره شي ښه خبره ده بده نه ده هلته بلته د مزونو ویو که نه دلته کور چې راشو نو زه خو ګورم زامنه نسي ټول کور د سره مز نه کوي اتأمرون الناس بالبر خلق دا نیکای خبر کوای زمارا فرمائی وتنسون انفسکم زانو میر کرے دے خلق تا دین خیزان دیر کرے دے سورا نہ دادا او خلق تا وای زان دیر کرے دے اول زان دے ورپس جہان دے دا خستا مطل دا پاکستان دے تا وای نا اول زان دے نو دا قرآن دا مین زوائی کنا قو انفسکم اول زان بچ گئے و اہلیکم دویم نمبر بانے ستا اللہ سلان دے چا سوک دی زامن دی نسی دی انگیندی دی بی بیانی دی لون دی نسی دی تا بچ گئے سے پھر میں ہوتا تے پلار میں جوڑے گا حسانا میں کردر تا نہ بدن اوڑا گواری نہ بدن چینی گواری نہ بدن مالگا گواری نہ بدن صابون گواری نور بشیئی نہ بدن شیئی گواری زان لنو مزدہ کرکا شیئی بدن نہ گواری بی غم بائی خواہ بی غم بائی نن ماما کر خوڑلے سبا تر کڑ خوڑلے بل چا کر خوڑلے بیغم میاشت 13 شوا خرچہ دا بنی را نقل خواہ لار میں جوڑے گئی آسانا مشورہ میں دا سرا اکڑا جو اس مزید دی چاہتا دی دین خبر اکڑا خواہ خبر آدھا کنی تباکی کی بانا دا اولاد والا منگ تباہو یہ سڑو تباہ اکنی زان ویخت جو پیو کسے زان ویخت واقیم الصلاة موضوع کے واتو زکاة ادا کے نمنگ سکونن مولیان نوری دی پا گاڑی زکاة نشتی گاڑی پا مزدورے دے ٹک شو نن لالیان بازی سکی یو ماولی 2 ٹرک اغسطی دی 75 لاکھ بانی 75 لاکھ میں دا خطا دو وانا غستل کچھ زکاة رزیوی زکاة راتو 2,500 اللہ کی دی 75 او
75 دغه شی شو په لاک کې 2.5 زره دي څومره روانې جوړ شو نو ما ګاډي واغستل دا د زکاتونو میاشت چې لاړه خرڅ به یاران راله خدای سره دوکه کوي بل مې ولید په دې ته زکات نه خلاص شوې ته مولا سره څه ځای کې چې کښېنې کښېنه خو چې مولا یي په خبره پوهېږي چا ګیره اوږده یا جو بس هغه سره ناست هغه نه بل مې ولید هغه وی زه خو داسې چل کومه ماته وی زکات میاشت چې راشي له 70 شل پاتې زه ښځې ته یې د فلانکي لوري هغه وی ها د خوار پټک سړي لوري نو روپۍ خو سره نشته نو غریبه یې که نه نو زما که کروڑ روپۍ دي که 2 کروڑه دي زما ټول مال چې دی ما تاله یې ښځې خو بل چا سره به نه ځي هغه ستا مال ښځې له ورکړه ښځه وایي صحیح شو اول دې حرامیانو جرګه کړي ښه اوس خو دی لپنګ شي اوس به زه سرسایه ټولم د خوار جوی له به ورکوم دا چې کوم ښځې له مال ورکړی دی ده سره خو څه شی پاتې نه شو هغه تاریخ لیکلی دی چې 20 ورځې پاتې نو ښځې ته وایي څه ښځې خو ته نه څه خبره دې ونه کړله غریبي ده پیسې ټولې تا اخېستې دي پر اوس کالې اگر که به شي چې اوس د ملا حکم وکړه د زکات جو بس هغه یس سړیه د پلانکي زویه تبه یې څومره مال چې تا مال راکړی او ما تاله درکړو وخت سړی مالدار شو ځن طلاق ښځه غریبه شوه کروڑ 2 کروڑ روپۍ دي زکات نه وی بچ شو چې راته په ما باندې چې ما فورن ښځې ته زکات ورکړو چې په ښځې زکات راته چې فورن ما مال یې راکړه نو اوس خو په کال مولا ویلي دي چې کال به تېروځي نو زه خو اوس په دې میاشتې کې زه نهمه کې دا سویمه ده په دې کې مالدار شم بیا نهمه راشي زه به فورن ښځې له مال ورکړم دا رمیتوب درته چا ښول دی دا بیمانه مولا ښول دی تاله نه راتم تاسو زه پې ښه پېژنم تاله نه راتم حیله باندې حرام حلالول دا ناروا ده داسې یو حیله چې زه د حرامو نه بچ شم جایز ده لکه لوی د دنیا یو عالم و انګریزو پسې لګېدلی و چاپه به پې لګېده د وکتل را پسې رالل خو پیژنې داسې نه یا الله دی بوی ته پلانکی نو زه به سویم زه هغه نه یم نو خو دروغ راځي دی 2 قدمه وروسته شو ما ته ګوره دې ځای کې ولاړو 2 قدمه وروسته شو تپوس ترې نه هغه سرکار کوي دلته پلانکی نه و اب یہاں تھا ابھی یہاں تھا نو ابھی خو یہاں تھا که نه 2 قدمه دې ځای کې اوس ولاړو ځان یې د منځه ووښکه وي ابي یهاں ته داسې حیله کولی شي حرامونه پې بد شوي لیکن داسې نشي کولی دا تا چې راغستې ده زکات وځو کې ګاډی اخلمه بیا خرڅومه زکات وځو کې ښځې ته مال بخمه بیا راغله ښځه مالداره شوه کال وروسته هغې ما ته وبخه نه رور داسې نه کېږي دا زکات نه معاف کیږي د دنیا په کم مذهب کې چې ګورې نه معاف کیږي دا ستا د کور هیلې جوړې دي پوه شوې واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة دا بل حکم
بل حکم قرآن ذکر کی وَاتَّقُوا يَوْمًا دا آیت اس تیر شو دا حکم دے خدا حکم ما مخ کی یو تفصیل پا اگے کے پا 43 کے کڑیو اقا دا غسلور ذریعے دا خلاصولو دی دا دیم دل اللہ آقا حکم را لے گلے اللہ اکبر وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى حضرت عمر رضی اللہ عنہ طواف دوران کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام ابراہیم چلے زماز رغواڑی چزدی دے کے تو رکاتا نفل کم نبی علیہ السلام فرمائل عمرہ منگا کا کار نشکو لے چسو پوری منگتزا منگ رب اجازت نہیں را کرے حکم نہیں را کرے اکی پوری نشکو لے دا خبری خانہ کعبہ کی وشللی برا عرش معلا بنی اللہ پسند کری عمرہ کا سڑے دے چاگا خبری دیر زیا اللہ برا خوخی کری دی بیارا لی گلی عمر زرقواری چدب مقام ابراہیم بنے دو رکاتا حکم نبی علیہ السلام فرمائی چسو پوری منگتا اجازت نہیں راک لے شین منگ نشکو لی آیت رائے وَاتَّخِذُوا من مقام ابراہیم مصلی انہوں سے مقام دے ابراہیم علیہ السلام زیدہ مانتا اگا گٹا چکا مالتا پراتا را جنگلہ کے گٹا را دے ابراہیم علیہ السلام پو نشان دے پکتا ددی خواہشہ دیر ایریا دا مقام ابراہیم دے تر باغا زینے ہے کہ بسوک موجود کی عمر خوخ اکڑلا قیامت پوری سنت عمر شوروشل عمر خوخ اکڑا زا عمر استا خوخ دا عرش بن زما خوخ دا نن یاران وی معاذ اللہ عمر تا آغا سوئی چزتا استا ویلے نشم عمر تا آغا کنزل کی چزتا سبویم صحابہ کرام وہ چت خلق دے زمانگیز تربوری وسرنوا منگا وقت سراؤڈونا کدا غونا سے شوی دی زمان رب معاف کری دی قرآن پہ گوا دے زمانگا کسر سویمہ دے چمنگ صحابہ سری صاحب تو فاشوی صحابہ بد ویل نورتا توکل دی نورتا چی توکی پا خلیب دی لگی رورا اکنی تا تجربہ ہوکا وہ جماعتا لگبار ہوزن تجربہ ہوکا نمانگ اگو سر سوئیمہ دا اگو وینی ورکر دی پدے قرآن مانی منگ تو اگو میراث کے پاتی شیر اگو پیزان وجل لے سڑو وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى او من حکم کرو ابراہیم تا اسماعیل تا طہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود منگ ابراہیم تویلیو اسماعیل تو منگ ویلیو چے زما کعبہ زما بیت اللہ زما کور چے دے انطہرا بیتیا زما دا کور پاک ساتائیں اور دا بڑگرام مسلمانا تم جماعت پاک ساتا داستا دا سر دا گری ویختو ہو گندہ نہیں کنا وچے پوشوی او دی لی دا اوچت باکی دا جماعت کے نشک وردو تا اولی دو ویختہ دے اوچت کا جیب کے دا جماعت نہ لر کا کاغذ دے لری کا جماعت بصاب ساتے تد ابراہیم علیہ السلام نہ لوی سڑے نے
هغه جارو وای د جمعه ته اته نه وای که هغه نه لوی خو جو ټیک شوی به دا جماعت زما دا کور پاک ساتا طواف کوونکو د پاره اعتکاف کوونکو لپاره رکوع سجدي کوونکو لپاره پورې هغه څنګه نظام جوړ کړ دی ماشومان یې زنانو سره امتیاز یو کی اے سړو منټونو حساب سره هغه ځای ووینځلې एकदम ستنه تاو کی تار بس نږدې خلک بیا نه راځي فوراً ووینځي وچې کی او صرف سره ووینځي هلته بوی نه په زرګونو لیټرینونه دي زه خو یو ځل تلی ما دا نه ده محسوس کړی چې دا لیټرینونه دي جوړ دي دلتا یو چینو یا خدا پاکا خوشبو نصیب تجھ کو یہاں آنے والے اگر پا زرگونو دی خوشبو راضی بدبو نشتا صفائی سر جوڑ دی کنا زکا خوار آلتا غٹول ماڑ دی اگو دا خانہ کعبی پا خزمت خوارل دخا او کنا اما تا جماعت تروانولو دا وجه خواری من خوار والیو من جماعت تا بدغضب ہوئی نور سکے کسو کے خدمت کی اگر تا پترس گورا دے پکی والی میٹ شویری ہوئی یا خدا پاکا تراشا میٹ شا تا میٹ کو اما خوزان با ٹیٹ کی آسان کار دے دا دلتا خلقو پیشاب کول دا زیری پیشابو دے کی خواریانی کڑاونا سس قصے وشوی ننگا صفا قالین دی دا چا کڑاو بکڑی کنا او دا خبری آغا سوک کی چه 10 روپای نی ورکڑی خواہ دا آغا سوک خبری کئی دی نبی غوان انسان ندے پریخے آغا تبیو دا چاندی ہو خوڑی وی زمان خدا پاکا دا تبا نوی وی دی دا تبا وی خواہ وی چستا معاملہ دا اللہ منز کے استا منز کے صفائی مخلوق لگیا بھئی دا خلد دا کے تو پوری سائی دا لگیا یہ خان جماعت با پاک ساتی ابراہیم تا حکم ہو تا حکم دے جماعت پاک ساتا جماعت پاک ساتا خان اللہ اکبر اللہ اکبر قرآن کریم بلوکم بیانئی قولو وی منگتا اس ٹولو تو وی خواہ قولو وی آمنا باللہ وما انزل الینا منگ پا اللہ ایمان راول دے او پاغس ایمان راول دے چا اللہ منگ تنازل کرے دے قرآن رو رضا منگ پا اللہ رب العزت ایمان او پا قرآن من ایمان وما انزل الى ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب پخوانو نبیانو بنی چکم کتابو نراغلی زمن پاغٹولو بنی ایمان چاقد اللہ دا طرف نو او آخر دا آیت کی وی وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ منگ دا اللہ تابدار منگ دا اللہ تعالیٰ تابداری بل حکم زمارہ فرمائی وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا ہر چال یو قبلہ ہر چال یو طرف دے اغیتا مخ گئی سوک بیت المقدس تمخ گئی سوک بیت اللہ تمخ گئی ہر چال یو طرف دے اغیتا مخ گئی فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ منڈا کہنے کے کارتا داتا دا اللہ حکم دیکھا منڈا کہہ دنے کے کارتا کمزے دنے کے کار کی گی وَيَزْ حَاضِرِ مَا زمان جوان وخ مال دا ٹول حاضر مال نشتے ویرورت بدنی کار خکول شما کنا دستا خادم میں سڑیا دے کار کے بھی نیکہ کار لار جوڑو جماعت جوڑو علاوہ رازائی کشے بلچے سر حاضر شاہ
سزه که د نیکه کار کیږي لار روانه شوې ده خلک تللی نه شي هلکه جبل کشه ماتوړ راوړه چې داسې جوړ ګوره مسلمانانو ته تکلیف دی د یو غریب کور روان شوی دی وایي دا موږ دومره کسان چې یو زموږ د رور موږ د ملګري د غریب کور روان شوی دی راځئ وې یو څادر په ما یو به ته واخلې فلان کې یو ته کور به وله جوړ فاستبقوا الخیرات نیکه کار کې به د یو بل نه مخکې شي سړی مود له روان دی زه در پسې رالمه مخکې ځان رسوه دا نه چې تا نه 2 رکاته تل دي وروستو رالی فاستبقوا الخیرات دا معنا نه ده چې کوم د خیرات یې د بل نه مخکې کېږه چې دا ډوډۍ تیار یې ته جو روان یې صاحب هلک خانک دی یو ځای مې یو مې هلک ټیک شو دواړه ځای مې نیکه کار ګوره بس تبلیغیان راله وایي رونو وچه ډوډۍ ده موږ کره زه به خورم تاسو به وخورئ چې بدله زه راوړم نیکه کار کې مخکې شه بیا یې دي وایي دومره د ګنجایش مې شتې ځم نه سره اوس نن سبا څه کوي څه پوښي یې په ځان که محلې ته جماعت چې لاړ که نه دا زمونږ کمې دی دا زمونږ جماعت والو کمې دی موږ عمل نه کوو ځکه زمونږ خولې کې اثر ختم شو اوس موږ سره څوک نه ځي اثر ختم شو جماعت ته څوک مونځ له نه راځي غلی غلی تپوس کوي شته که تل دي وایي تل دي یا الله شکر دی بیا مونځ له راځي ته وګوره تا به خیال نه کړی تا خیال کړی نه زما ورته خیالي ما ورته خیالي نغد چالان کوي نه زما داسې به تر اوسه چا نه وي اوس ولې وایي زه چې خبره کوم د الله حکم د نبي طریقې کې کامیابی دی زه یې وړومبی دشمن یم په خپله زما خبرې کې اثر پاتې نه شو نن د مولیانو خبرو کې ولې اثر پاتې نه شو تا ته زګونه غورځئ چې په زوی دې مونځ وکړه داسې سب کې ګوري نه چې مولي صاحب ستا سابق صاحب څه شو لیټرین کې دی خپل سابق غور به وکړي پس ته د بل د زوی غور کوه بیا ستا خوله کې اثر دی 10 غنټې لګیا یا که دا آمیان په ځان پوه شه زما د په خدای قسم دوی به 1 غنټه نه تېر وتی چې خپله د پې عمل نه 10 منټه خبر ده خدای دې مولا نه موږ خلاص کړه تنګ یې کړو دا بھائی قانون نه لیکلی قانون دی صاحبه قانون دی دا شاه عطا الله رحمه الله بیانونه به کول ګلی به شوه باران به شو لامده خوشته به شله په خپله به لون شو دا خلک به لون شو نه به پاسې باران څه ته وایي زه سړیه سیلی څه ته وایي مسلمان خو مسلمان دی عطا الله شاه هغه سړی دی رحمه الله تعالی رحمتا واسعتا چې تقریر کوي یو ځای کې چوک کې تقریر کوي فقط دا جلسې چوکونو کې وي ځکه نور ځای یې نه دلته خو جو پټي دي کته خو ټول خاریه ده روډ چوک کې سټیج ولګوي شپې آمد رفت کمی نو جلسه شروع ده هندوانو جنگ ده ډوله یې ده اوچته کړ ده څومره کسان دي غټ جنگ روان دي د قرآن باران شروع کړی دی آیتونه لګي هغه د عطا الله شاه خوله وه اثر و هغې کې دا د هندوانو جنگ نه قرآن مني نه زمونږ په پیغمبر ایمان دی داسې ایمان په الله نشته چې څنګه موږ ته ایمان محمد رسول الله خول دی قرآن خول دی داسې نشتی نو موږ سره څه تعلق دی قرآن دی لګیایي که نه دا هندوانو جنگ ودرېد دی قرآن راونیول داسې پړی نشته سړی نشي خوځېدی ولاړ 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 د چا چې د زوی واده و د جنګ والا مشر چې و هغه راغی شاجي د خپل خدای لحاظ وکړه زما ولیما خو واده دی زما واده دی خراب کو
अरे भाई हमारा तो अपना जलसा है, मुसलमान बैठे हुए हैं, मैं उन्हें कुरान सुनाता हूं, तुम्हारे साथ क्या काम है हमारा, आपका क्या काम है हमारे साथ। शाह जी आपके कुरान ने मेरी जंज को रोका हुआ है, स्ता कुरान जमा जंग निवल दे, लोगों ने खुदा लिहाजों का कुरान आयतुना खुलब बंद का लग जमा जंज रवान शी। अताउल्लाह शाह गलिश जंदा से रवान शो लका खड़ रवान मखकनी मुला बिंदु इशाराओ उस मंग न मुसलमानान तख्ती ए देखे से चल देखी चल देखे सेबा चल ले जवेम जमा पे अमल निश्ते जवेम दिल चमा तखलक काफिर मुला हुई ओह रतई दीमान न दपाती देव जन मुखलो नासर न खत्म शिवी दिलवेम चदा कौम पोशी ददू जहनम पर जन्नत बदल शी ब्या बजमा खल क्या असर राश ब्या खबर पर खल को दे खिस्तली अगशेन नश्तेना सलपारे वयू न च सलपारे वयू अगशे मुसल नशो तबाह बर्बाद तो पोशी फस्तबिकुल खैरात मंडक दने के कारता मंडक दने के कारता यौबल न बदने के कार के कुरान हुई मक्की कीगी यौबल न मक्की कीगी फस्तबिकुल खैरात यौबल न मक्की कीगी कुरान हुई और पसी हुई वमिन हैसु खरजता फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम कम देने चत हुवते सजे के चत मुस्काई मखबा के बैतुल्लाह ता तुम च कम जे के नाशना से तलाड़े रोणो ससु क़िबला कम तरफ तारा मशरिक तक मगरिब ता अगवी मगरिब ता साउजे के मगरिब कम जे के दे अयदा से ठीक शुजी ना माखाम न पता होगा खतीब से अल्लाह जोंदे साथी तो जैत अमंग रवान प्रोग्राम ला हरिपुर की शपवा वक्ति पास दल ले माँ च ख्याल शो तहजुद कई मशरिक तवालाड़ दे जो जो असर आजाद दी गया माँ कदरमन इंसान दे मुखलिस दे एकदम रा पासिदम माती ला निमशपदा मैं निमशपा खैर दे उद्दा क़िबला बदल शेरा ता समंग तने दी वीली हाँ दूसरी कम देता सो न मंग सर जाते हो को संग क़िबला बदल शेरा मैं मगरिब तब मंग तरो से मुस्काओ तासो मशरिक तली गए तासो वह न च क़िबला बदल शेरा मंग पासु चतने वे क़िबले तमुजुको जमा मशरिक ता को मैं मशरिक तक तरफ तले लो होशवी ता च पता नहीं कि मशरिक तसड़े मुस्कई करना दा पता कवाओ पता कवा अल्लाह अकबर बल हुकम कुरान करीम वाई वमिन हैसु खरजता फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम कम जेन चुवते पकम हालत के हुवते नो मक्का बैतुल्लाह ता अब या मंगता उस्तवी वहैसु मा कुंतुम कम दे के चियाता सो फवल्लु वजूहकुम शतरा मक्का बैतुल्लाह ता ले अल्लाह यकून लिन्नास अलैकुम हुज्जतुन च खल्को दलील दर बनिरानशी कारदा से कवा चद मुखालिफिन व दलील दर बने तराद बनिरानशी हमेशा सुन्नत मुताबिक कार कवा चद बेदीना दलील हुज्जत द बनिरानशी जो गोरा देजान तने को यौ द सुन्नत खिलाफ कई द सुन्नत खिलाफ अल्लाह यकून लिन्नास अलैकुम हुज्जा अल्लाह अकबर ब्या कुरान और पसी बलायत के अल्लाह हुक्म देनो फज़कुरूनी अज़कुरकुम मायात के अल्लाह फरमाई
ما یاد کئ پتا بیدار سرا اذکرکم زبیات کم تاسو پا خوشالولو ما پتا بیدار بن یاد کئ تاسو بزا پا خوشالولو بن یاد کم جنتون بدل درکم حریق علمان بدل درکم اذکرکم وشکرولی زما شکر ادا کئ ولا تکفرون ناشکری مکوائی کفر مکوائی ناشکری مکوائی کفر مکوائی ناشکری و کفر مکوائی خد اثر چاوکڑو وی جزاک اللہ ددید تعالی اللہ بدل راکی دسی ویا خان سا احسان دا سر چاوکو وی رو رتا سر دی اللہ احسانو کی مخلوق خکڑ دی تم شکریہ ادا کر جزاک اللہ تحفہ راکڑا موقع بنے تحفہ ورکا تحفہ سرا مینا محبت زیادی گی ایمن سک مالداری گی نا اور مینا محبت زیادی گی مشر سرا میر سرا یار دوست سرا استاد سرا ملاوی گی تحفہ ورکا دے سرا محبت زیادی گی صحابہ تا حکمو تاسو چکل امیر سره ملاوی گئے نو خپل سلام کلام نمخ کی تحفہ ورکا خوشوی دارنگی دعوتونا کوائی مڑی خیرات نوے ماں مڑی خیرات لان نشے دے چراولو غلا لان نشے ہاں مڑی خیرات خری مڑی خیرات تی یتیم اخری مسکین بھی اخری تبے نخری زخو تیارے مذہبے نخر منہ میں خوڑل لے انبت اخری نانا خوڑل لے علت کی پکتا ہی از مڑا خدا جوندے سڑے راگے خواہ دعوت کوا روڑے ہوکا اشنا یاران دوستان نیکان خواہ لکراو بلا رازے رونو یو زے با روڑے اخرو خوان باو کی جو بل رز دے بل دعوتو کی جو بل رز دے بل دعوتو کی دا بیو بل سر الناس تا ولاڑا وشی مینا بزیات شی نو دا عرب خلق کئی پاکستانیان کمتر کئی آنچہ پکھانا کی اور تخپا کی دے جو بیا کو خود کئی دا عرب کئی عرب وہ دے بنے ایمان دے عرب کئی واشو ما آیات کے پتا بیدار آئے سنگ بال لایا دو محمد رسول اللہ چل خولے دے قرآن چل خولے دے زاننا طریقے نا سنے خلق ذکر کی اوچتی گی لگی ہے رونو اوچتی گی لگی دا چکم اوچتی گی لگی مفسرین وی پمنارائی کینا وائے ویا ہون جذبہ آنو جی اس جذبہ را والا اس دسی اچت شچن منانے را چکتا ہو لگی جو دو ٹوٹی دا غزے کہ دے جذبہ نہ کئی وی پپلان کی ذکر لگے دل لے یا رونو پیو صحابی ذکر نہ دے لگے دل مور برا نڑی لوی بنشی دا ثابت کی چے یا اس صحابی بنے ذکر لگے دل لے نا اگوی دا اللہ یاداش وقت کی غونے با پہ ذکر شو او بیارے دل نو تو کو ٹوپو نہ ہوئی تا ہو غونے نہ دے ذکر شوے تو کو یارے دل ہے نہیں واشوی رایتو نہ زیب زیب بیا رازی ادعو ربکم تضرعا و خفیا پل ربیات کئی رو رو کہ دعا کئی امرو کوا ذکر کئی رو کوا نبی علیہ السلام صحابہ دی دا احد بنی بل غر بنی بل زی بنی پکم موقع چی اچت زی تبتلل نیوزے کی اچت زی بنی لاڑل وی اللہ اکبر چاوی سبحان اللہ نبی علیہ السلام وی خپل زانونو بنی نرمی اوکائے ولی نرمی اوکائے انکم لا تدعون اسما ولا غائبا انکم تدعون سمیعا قریبا تاسو کون ذات تنا آواز نہ کوائیں چچری وہائیں او غائب تم نہ کوائیں چل رہے دے آورینا
تاسو هغه ذات ته آواز کوئ لګیا یې چې هغه تاسو ته نږدې دی او اوري نو د چغو ضرورت راغی نه نه بالکل نه ابن مسعود ته چا ووي رضی الله تعالی عنہ ستا جماعت کې بیګا په زوره ذکر کېدا تا ورته څه ووي مې دی مشر دی ما څه ونه وي وی ښه چې بیا کوي نو ما ته ووایه هغه اطلاع لاړه چې اوس به کوي امام چې سلام ګرځوي دا خلک یو بل پرځوي ادا غوبلي ابن مسعود راغی رونو داسې راغی دې ځای کې ودرېد سلام وګرځي چاوي سبحان الله چاوي الحمدلله څوک اوچتېږي اوہو ابن مسعود فرمائی من عرفنی فقد عرفنی من عرفنی فقد عرفنی سوک چه ما پیجنی خو ما پیجنی چه ابن مسعود ما اسوک چه ما نا پیجنی نو اغد خف ویجنی چه ابن مسعود ما لقد جیتم ببدت ظلما تاسو تور بدت پیدا کر ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما ورطو فرمائل دا جانی دی اے خلقو منگ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا صحبت مرگرتیا کے اغسطی دی داخل اشلی دلی ندی دمرا وقت ندیتے روتے اے کم لوخو کے چھ منگ محمد رسول اللہ سرا خوراک کڑے دے آغا ندی مات شوی ایرونو دا خور لوخو اشتیل نو آغا وقت سرا کم لوگوں کے منگ پیغمبر سر خوراک کڑے دے اے مسلمانانو اگا لاروغ دی ندی مات شوی دمرا موقع دمرا عمر ندیتے روتے او تاثر آلائیں پا جماعت کے پزورا ذکر شروع کو لقد جیتم ببدت ظلما تاسو تور بدت پیدا کو بیا وسر جولای کې غټي وي سبا وړي سبا غټي وي هغه یو کا کړهلا راخلاصي وی وزه د جماعت نه وی وختل د نبی صحابي قصه ما تا وکړل اوس سره کوي نو هغه کوي با واښوي من دین کې نقل غواړو مخینه نقل غواړو عقل پاکستان نه مانو نقل غواړو اوس چې اوچتیږي لګي رونو چې داسې تاو شي که نه یا خدای پاکه او زما خیال سره ما چې څومره سوچ کړلی د چرګانو د ازمولو یو طریقه ده طریقه ده تاو راتاو شي دا پټکې هغه دیوال ته رسېرونو تاسو ته د خدای ونه کوي تاسو به لیدلي نه د موبایل دی کې موبایل نه دی کې ښکاري اوچتیږي لګي سنې سره چې ته لاس میلاو کې ټول رپیږي وي دا کرنټ پیر دی پیر کی با کرنٹ نو یا خدا پاک زمانگا بجلی نہیں منگلا جیسے کرنٹ والا پیر پکار دے جو تار ورطا وہ لگو کرنٹ راشی کرنٹ راشی یارون نبی علیہ السلام سر خلق اللہ اس میں لاؤ کر لے اگر نزیات اللہ تنزی بسو کو محبوب بسو کو مینی والا بسو کو اگر نخو کرنٹ نزل لگے دلے چاہتا تبو خیماتا ماویتا تا لگے دلے دے کرنٹ چاہتا یارونو ټول د الله صفائی ده د الله صفائی ده خلقو کرتبونه جوړ کړي دي دا دین نه دی دا دین نه دی دا خلق د ځان نه جوړی لګیا دا دین نه دی دا دین نه دی ذکر انفرادی عبادت ته دا منگ موز اجتماعی عبادت ته بانگ ویلے شوئے دے رازی تی موزو کو منگ ناسیو اس چه ٹیم راغ منگ با پاسو یو متکلم با مخکشی نورو دے زموار دے خبری با کئی جرگہ با اللہ سر کئی دا اجتماعی عمل سلامو گرزید دا کاکا سنت کی اغا امیر سے باقوا نفل کی بل آخوا سبحان اللہ وی اغا بل دے زان لسا لا الہ الا اللہ وی بل وی زان لغل لگیا دے اللہ اکبر وی دا دار چا اخپل اخوخر اغا بل لگیا دے اغا تلاوت کی زان لسا دا ټول ذکرو نہیں کرد دا اجتماعی عمل نہ دے نا اجتماعی نہ دے کم عمل اجتماعی نقل لے اغا قصکو کم عمل اجتماعی نقل نہ دے زان ذکر اسکارا منگ کو خواری غنی تسبیح ما سر امی کرو پیشی نہیں من خپل خدای یادو پی خواہ
تاسو لیدل وګوره دا په الله یادو موږ منکر نه یو واښوي لازمي کم سے کم چې نه وای چې سل ځله ورځې کې ستا په پیغمبر درود وي صلی الله علیه وسلم 15 منټه پې نه لګي دا درود ابراهیمی ګوره ځان نه جوړ کړی نه ابراهیمی درود دی مونځ کې چته وایي هر چاته یاد د سړیه زنانه ته دا وایه دا ټول کې اوچت درود دی آیت راغې یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو درود په پیغمبر باندې وایه پیغمبر باندې درود وایه سلام وائے درود پا پیغمبر وائے صحابہ ہوئی کیف نصلی علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے دا اللہ رسولہ سلام چل خطا منگتا خولے نے کہ السلام علیکم حضرت پترہ کے دا بلاس نپریخو سو پوری چه بلبا نو پریخی منگی دو کو تیورتا کورتا زمانہ غریب سڑے تو منگ سر سلام کہ زمان اشنی جامی دی استا کچھ بلچانی دی آگے پورے بے بل نہ پریخا سو پورے بے چاگا دا حضرت لاس نو پریخے یو دی رونو تنگاول عالم راشی تقریر کئی ملما دا مخلوق یو زوری یو غبلی یو زوری نا سلام وای لرن سلام وای خبر اخلاص گڑ نیشتی ٹھیک شو آغا دمر تنگ کی شی آغا سنت پزے بن حرام کارو کی خلق پاشوی ریون علماء لکی دا کار مکوی ہوئی آغا بوڑا غریب دا پاسی دون ہے آغا 400 کسانو تر اللہ ملو یا سینا ٹکتا ستا بئی مینا خبر دا مینه دی نور زیات شیبه دا نه دا و دا دی خاص کر جلسوں کی انتہائی کڑاو تکلیف ورکی دو ملمتا انتہائی کڑاو تکلیف میں ہم سے طریقہ پکار دا ناغا یو غوغا یو بوج یو غوبل ناغا زی موقع تا گورا واغا سے سلام بکی کیف نصلی سلام خطا منگتا خولے دے دا اللہ رسولہ لیکن کیف نصلی علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگ پتا بنے درود شریف سنگو ویو درود چلو خیا عرب دی صحابہ ولی اغول عربی نراتلا درود بے جو کڑا کنا نا درود چل منگتا خیا درود سنگو ویو جبریل ورسل قل اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد آخرہ پوری دا درود وائے دیتا درود ابراہیمی وئی احادیث کے نقل لے نورم دیر نقل دی راغ زمان پاکستان مولیانو عوامو لا جوڑ کڑا یو درودی جو کرے دے اللہم صلی وسلم علی احمد رضا خان والا آل احمد رضا خان تصور دیو نبی آور دیو نا پس بیا تاجد کی بوائنو بل درودی جوڑ کر اللہم صلی وسلم علی اقشر میاں والا آل اقشر میاں درود وی نمانی تا کور جو کرے خوزا نمانا جبرائیل چرا اول دے آغا مانم جبرائیل راول لے آغا منم ستا کور جو کرے نہ منم بل درود والا جوڑ کا اللہم صلی علی اہل سنت والا آل سنت نرزویا دا یو با ویترو کی ویو یو با سنت کی ویو یو با پکی نفر کی ویو آجو دا درود ابراہیم بچو موز کی ویو سرور قسم موز دے کنا فرض دے واجب دے نفل دے جدا کار دے دا زان نے جو اور صحابہ دا زان نے جوڑی کیف نصلی علیکہ اے دا اللہ رسولہ درود بجے سنگ ہوئیو بانگ نمخ کی روس شروع کردے صلاة و السلام علیکہ یا رسول اللہ
من ویو راشه ایرو راشه خبر کو د نبی موازن حضرت بلالو رضی اللہ تعالی یو بانگ ثابت کا چاغتنا مخ کیا رستو درود ویل اے یو ثابت کا کور دین جوڑائے نا دین جوڑ راغلے دے کور والا دین نہ منظوری گی بیا زمونږ استاد علامہ قاضی شمس الدین رحمت اللہ علیہ د دارالعلوم دیوبند لوی د ټاپ محدث تیرو تیری او هغه سړی دی چې په 7 ساله جلسه کې نور تمام دیوبند علماء ولا پټکې خپل خپل کمره کې اعزازي پټکې بوډاګان علماء ضعیف اعزازي پټکې هلته خیره دی کمره کې 10 علماء او دیره وا 10 پټکې خېدي بلکې شلو وا شل پټکې دي یاره څوک روبلو علماء خو په زرګاو دي ټول د دیوبند بچي دي یاره چاله وتړو یو له خو په سټیج تړو نو چې سوچ کو مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمه الله علامہ قاضی شمس الدین صاحب په نظر راغی چې په موجودو کې دقه دی چې د په سټیج د پټکي لایق دی هغه سټیج ته وباله او هلته قاضي شمس الدین صاحب لای وی دی یو له موږ وتړو دا پټولو کې مشر دی او د کارنامه دنیا کې ډیره زیاته ده دله تړل دی خوشوي هغه زموږ استاد زموږ سره ګوجرانوالي کې پاتې شي دلی په سټیج تړل علامه قاضي صاحب یو ځل موږ ته وی رحمه الله تعالی وی دا ذکر اذکار نقل دی دی کې به الفاظ نه بدلیږي لکه قد قامت الصلاة دلتا وقف نقل لے ډیر خلک وی معنی لحاظ سره اس فرق ناراضی خو نقل وقف دے نو پکار بسی منگ بسنگ ویو قد قامت الصلاة علامہ قاضی سے بھی خلاف کئی ٹولے دنیا ہی کئی غلط کئی دیتے کہ نقل وقف تے نور سے معنی لحاظ سره اس فرق ناراضی دارنگی اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته دا د نبی نه نقل ده تر اوسه موږ ته مولیانو بسوي اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية وبعث مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته ویل دی کړل يرونو دې مینس کې ویل دی کړل ویل دی کړی دی تمام محدثین وی بعضی قصگو ملیانو دی دعا کے ویل کړی دی دا قصگو خلقو کار کړی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کم دعا نقل دا بانگ پسی عقب ہوئے زیاد پنو ہوئے دا سے نور ډیری دی آغا عرص تب خیالو نو چسنگ نقل وی آغا شد بکول لازی دا نن دنیا بجڑقیگی ویسے چل کو میلاد النبی مناو مصر کے شیعگانو 15 اختری مقرر کری ہوئے مصر کے 15 اختری عید میلاد النبی عید حسن عید حسین عید فاطمہ عید علی لیکن کامیابی و نشوا اسے دار آویستو دا نبی پیدائش کے اختلاف تھے احمد رضا خان فتاوہ ماسر اشتے ټوله ما قتل په هر جل زما د لاس خط دی ټوله ما قتل هغه چې کومه توره ورکړی شوې وه په علماء دیوبند چې هغه کومه توره چلول ده مور به رانه وړي داسې تېره توره چې چلولې ده خو پته به ورته لګېدلې زما خیال سره توتې به خېجولې پوه شوې احمد رضا خان شپږیشتم جلد فتاوی رضوی کی لکھی کہ پیدائش کی اختلاف دے وفات کی اختلاف نشتا 12 ربیع الاول نبی دا وفات رز دا نن رز دا 12 ربیع الاول دا حضرت وفات رز دا تو دا وفات پر رز بنے جشن منا ہوئے خدای نه نه یریږي دا جشنونه مشنونه دا اسلام کشته نه د سره کدا وې نو صحابه مناو کړیو يرونو یو نه دي مناو بالکل نه دي مناو دا خلکو رضا نشي جوړ کړی دي دې ته تر اوسه 12 وفات وې تاسو مشران نه تاسو کوي 12 وفات مشهورو
اوس راغې نوم بدل کا عید میلاد النبی. اسلام صرف دو اختر موږ له راکړي دي، عید الاضحی د قربانۍ والا اختر، قربانو ورځو کې چې راځي قرباني چې موږ کوو، او عید الفطر روزه چې خلاص شي اختري، دا موږ ته محمد رسول الله راکړي دي. دې باندې به زموږ عملي او د نبی راتلل موږ ته ایمان هغې نه نصیب شوی دی، یعنې کفر کې به پراته وو. ولې نه خوشحالیږو؟ خو دا مناول اسلام کې نشته، موږ نه مناوو، قطعا یقینا نه مناوو. بیا په باره باندې خو وفات حضرت یقیني نقل دی، ایس اختلاف د علماء نشته دی چې حضرت وفات په 12 ربیع الاول باندې دی. ہاں د پیدائش کې اختلاف دی، 8 ته څوک کوئی، 9 ته څوک کوئی، څوک نور څه وایي څوک نور څه وایي، کوم اختلاف دی. دوی راله د وفات ورځ معنا وکړه عید میلاد النبی. دا د ځان نه دین خلک جوړوي. یو بیمار دی ابټ آباد کې دی، الله دې هغه نور بیماران وي